د موټ وهلو تاوانونه. ځینې ځوانان په ځوانۍ کې په لاس سره په خپله ځان انزال ته رسوي چې دې ته موټ وهل ویل کېږي. د موټ وهلو یا د لاس په واسطه د ځان انځولو جسمي تاوانونه ډېر زیات دي چې یو شمېر یې په لاندې ډول دي. دا ویډیو د هغه چا لپاره ده کوم کسان چې ما څخه په شخصي کې پوښتنه کوي. اکثره ملګري ما ته میسیجونه کوي، له ما دا پوښتنه کوي چې څه تاوانونه لري، څه نقصان لري. نو زه مجبور شوم نو په دې اړه ما دا ویډیو تاسو ته د دوی لپاره برابره کړه. ځکه په اسلام کې شرم نشته، باید شرم ونه کړو. ځکه په همدې اساس دغه ستونزه زموږ په ټولنه کې عامه شوې ده. نو راځم چې د دې په اړه هغه نقصانات، هغه ستونزې، کوم مشکلات چې په بدن کې رامنځته کوي، هغه په اړه تاسو ته یو څه لنډ معلومات درکړم. که تر اوسه مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب، د ویډیو لاندې سور ده د سبسکرایب نشان وهئ، بیا په بیل بټن باندې کلیک وکړئ، بیا په آل باندې کلیک وکړئ تر څو زموږ هره ویډیو تر ټولو اول تاسو ته در ورسېږي. زموږ چینل سبسکرایب کول مه هېروئ. د موټ وهلو تاوانونه. د ملا درد ورته پیدا کېږي، دماغ عصبي رګونه کمزوري کېږي، د بدن کمزوری کوي چې له امله یې نامردي او کاهلي پیدا کېږي، وینه یې کمیږي. په ډېر موټ وهلو سره د زړه دوره هم پیدا کېږي او په زړه کې ډول ډول فکرونه او وسوسې پیدا کېږي. په معده کې د خوراک مخکې یا وروسته ګغوغ پیدا کوي او بوج ورباندې راولي. د سترګو نظر کمزوری کوي، بېغیرتي پیدا کوي، یعنې انسان بېغیرته ګرځوي، ځکه له دې څخه مردانه قوت کمیږي. د کار یا د عبادت کولو اراده کمزوري کوي، د زړه اندېښنې او غمونه زیاتوي، پر مخ ګرمکې او دانې پیدا کوي او توروي یې، بېنوره کوي یې، زړورتیا یې ختموي. په ډېرو کولو سره د منیو د وتلو خوند او لذت ختمیږي. د سر درد ورته پیدا کېږي، د اورېدلو قوت کمزوری کوي، د خولې بدبويي پیدا کوي، د زنا، لواطت او مساکت غوندې بدفعلي ته شوق پیدا کوي او مینه یې زیاتوي چې ټولې کبیره غټې ګناوې دي. تناسلي آله یا تناسلي اندام کوږوالي ته میل وي، د تناسلي اندام رګونه پړسوي، د حلالي نکاح او د دیني زده کړې څخه یې بېرغبتي پیدا کوي. په ډېر وهلو سره د انسان عمر لنډېږي، ځکه جوهري مواد چې کم شي نو انسان بوډا شي. په ډېر کولو سره د مخ نور او ځله ختمیږي او د مخ ژیړوالی یا توروالی زیاتېږي. د ویښتانو ټینګوالی کمزوري کوي، په خاص کر د بڼوګانو، وریځې او د ږیرې ویښتان ختلو لامل کېږي. د زنګانو درد پیدا کوي، په ډېر کولو سره مني په وینه بدلوي، د عقل، ذهن او حافظې قوت کمزوری کوي. په ډېر کولو سره ذات ناروغۍ پیدا کېږي. انسان بې همته وي او له ژونده څخه بې زړه تور وي او ژوند تېرول به خوند نه ورکوي. لوږه زیاتوي، ځیګر کمزوری کوي، د سره د انزال او اختلال ناروغۍ پیدا کوي. په ډېر کولو سره انسان باوله یعنې لیونی ګرځي. په ډېر کولو سره د سل ناروغۍ یعنې زړه تبه پیدا کېږي. په ډېر کولو سره انسان ته مرګ ناڅاپه راځي. یعنې موټ وهل یا د لاس په واسطه د انسان انځالولو جسمي تاوانونه ډېر زیات دي. بدن هر وخت سست محسوسوي، داسې خلک هر وخت یعنې پروت خوب خوښوي، هېڅ کار یې زړه نه غواړي. وزن یې ورځ په ورځ کمیږي، اخر د هډوکو یو شکل ورته جوړ شي. په ځوانۍ کې د سپین ږیرتوب حالت پرې راځي، هاضمه یې کمزوري شي، د نس بادونه او قبض ورته پیدا کېږي. د بول کولو وروسته یې بولې څاڅکي یعنې اودس یې نه وچېږي. د کار کولو سره یې زړه درزا زیاتېږي او ساه ژر ورځي. ځوان وي مګر د هېرې ناروغۍ ورته پیدا وي. د زده کوونکو په زده کړو کې لوی خنډ جوړ شي، درس په مشکل سره زده کوي، په اسانۍ سره یې درس نه زده کېږي او که یې زده شي ډېر ژر یې بېرته هېرېږي. په مخصوص اندام کې یې کوږوالی پیدا شي، د ژر انزال بیماري ورته پیدا شي. نو ویډیو مې ستاسو لپاره جوړه کړه. که چیرې مو خوښه شوي ضروري لایک کړئ او کومنټ وکړئ. که کومه نورې پوښتنې لرئ د نورو پښتنو ملګرو سره شیر کړئ او په دې هیله چې خوښه شوې وي.